خبریال فریشنواری دا راپور د پیښور څخه را لېږلی دی، نو تاسو یې وړاندې کوو.
د پاکستان تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان تیر ورځ په یو ټویټ کې ویلي د قانون د حاکمیت په حق لمونږ نن د میانمار او سودان کچې ته راغورځېدلي یو او د قانون د حاکمیت پرته به نه مونږ جمهوریت او نه ښه راتلونکی ولرو. قانون پوهان وایي په دې کې هیڅ شک نشته چې په پاکستان کې د قانون حاکمیت نشته، خو په دې وخت کې د عمران خان خبرو سره اتفاق نه لرو. دې نه څوک هم انکار نشي کولی چې زموږ په ملک رول افلا نشته، خو زه دا ویم چې دا عمران خان ته نن دا ولې یاد شو چې رول افلا نشته. درې نیم کاله دې فدرل ګورنمنټ کو د ده د خیبر پختونخوا ګورنمنټ چې کله په 2018 کې راته مړ شوه او 8 زره نه زیات پښتانه په انټرنل سنټرو کې پراته وو، او کله د پاټا مرجر سره د اکسلنر سیول پاور ریګولیشن ختم شو هغه وخت دته دا ولې نه یادېده چې ده په خپل کې پی ګورنمنټ باندې یو نوی قانون جوړ کړو او اکسلنر سیول پاور یې دوباره په 2019 کې رانوو.